الله وي موسى عليه السلام راغي زعما قالوا موسى عليه السلام وريدي لي داري ويجي كل زعما قال راغي وكلمه ربه الله وصل خبر ابن داريك مباشرة وكلمه ربه دمر خوجي خبري چ موسى عليه السلام تخبط ده چې الله دې جن په دنیا کې نشي کېدلا خو به عمر دي خو به اختیار یې خو لري نه خبره موته د خبرو خپل مجبور کو او دا خبره خو لري نه موته ربي ارني انظر اليك يلا لك تعبير نه وي قال ربي أرني أنظر إليك ويلا تابعنا قال لن تراني الله تتم نجري ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني دي غر تقورك على غر دي خبل زيبان دي باتش وما بيني فلما تجلى ربه للجبل كرجل الله نور والتجلي كرش ودا غرت جعله دك وخر موسى صائقا الله يا غر زري زي موسى عليه السلام بيوش شنو وليت ودي بدنوكي هذا طاقت نشت شي باغي بان دي مونغ الله سبحانه وتعالى تقول ودي استرم كي هذا طاقت نشت شي غبا ني مونغ الله سبحانه وتعالى تقول خب جنت كي بدا غير طاقت الله جنت يا لولا وركي ودا غير بعد شي طاقت وتميلوشي دا غير بعد بدوي دي لايق شي چې در رب العالمین دې مخته وګوري الله سبحانه وتعالى موږ ته دغه نعمت نصیب کړي وكذاك رؤية وجهه سبحانه هي أكمل اللذات للإنسان او دغشان کته یا لیدل مخ د الله د پوره خوند دی او مزه ده د انسان دپاره په دې باندې به دا خپل درس ودرو ان شاء الله پر روان درس کې به دا خبره مخکې پوره کړو یوم المزید د جمعې په ورځ جنتیانو ته به الله خاص راښکاره کیږي او د جمعې په ورځ به د هغوی سره خبرې هم کوي نو هغه به څه خبرې چې الله یې د هغوی سره کړي او څنګه به راښکاره کیږي دا ټولې مسلې به انشاءالله پر روان درس کې بیانو الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کول او الله سبحانه وتعالى دغه اوچت نعمت موږ ته نصیب کړي الله سبحانه وتعالى دې موږ په هغه خلکو کې حساب کړي چې کوم به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګاونډیان یې په جنت کې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله